گرانا راشا کرازیز ما جنازه تکالی والمیرا ٹل شوی حاضریت اخیری دیدن می وکڑا و جانانا بیا کتای بنشی یار از مسیریت گرانا راشا کرازیز ما جنازه تکالی والمیرا ٹل شوی حاضریت اخیری دیدن می وکڑا و جانانا بیا کتای بنشی یار از مسیریت تا ویلی چه تر مرگا در سرایم انتظار دے اوس کوما دے وعدیت تا ویلی چه تر مرگا در سرایم انتظار دے اوس کوما دے وعدیت گرانا راشا کرازیز ما جنازه تکالی والمیرا ٹل شوی حاضریت اخیری دیدن می وکڑا و جانانا بیا کتای بنشی یار از مسیریت رب دی ژوند نعمتونو درته ډکړه دا وصیت می ورسوه هغې ته رب دی ژوند نعمتونو درته ډکړه دا وصیت می ورسوه هغې ته ګرانه راشه کرازیز ما جنازې تکالی والمیرا ټل شوی حاضریت اخیری دیدن می وکړه و جانانا بیا کتای بنشی یار از مسیریت دا دنیا کی بنور زانا یا ما یارا پات شو